په ملک کې د موجوده سیلابونو له کبله په ډیره لویه پیمانه ځاني او مالی زیان رسیدلې دی، چې په نتیجه کې یې په ګڼ شمېر خلک متاثره شوي او بې کوره شوي دي. کورونه، مالحال، څاروي او فصلونه ټول تالا ترغه شوي دي. واړه، لوی، نارینه او زنانه دغه شان په چولي میدان زموږ د مرستې په تمه ناست دي. راځئ چې په دې سختو حالاتو کې د خپلو سیلاب ځپلو خلکو سره خپل ځاني او مالی مدد وکړو. د حکومت لخوا رجسټر شوی مستندو ادارو سره خپلې عطیې جمع کړو او خپل ونډه کردار پکې ترسره کړو. دا پیغام تاسو ته د پښتونخوا ریډیو مردان له اړخه وړاندې کړی شو.